السلام علیکم په خیر اهلی هر کله راشه خپل ټولو مینه والو خپل ټولو دوستانو ته هر کله ماته ویشف احمد شیر او تاسو ګورئ د ټایم کې پروګرام د دالدا دسترخوان زمونږ د پروګرام مرستيال دالدا کوکینګ اویل ان بنسپتی جوړونکو زمونږه مرستيال دی او د دالدا وینا همیشه دادا جی چې دالدا تاسو ته وایي چې رمضان مبارک بچت مبارک او دغه سره سره د دوی نورې خبرې چې کمی دی غدا چې په اکټیو انرژي کې تاسو ته وټامین اے ڈی ان ای چې دینو هغه در کوي دغه سره سره کولیسټرول نه بالکل پاک چې دینو هغه دا تیل دی او دې چې دینو سوي جی چې تاسو څه کولای شئ تاسو د دینه خوند غستلی شئ تاسو د صحت لپاره دا بهترین دی اومیگا 3 ان 6 په دې کې موجود دی او دغه سره سره بنسپتی غوړي چې دینو د غوي خپل ویناګان خپل خبرې دی جی دی دا د کولیسټرول نه پاک دی دغه سره سره وټامن اے او ڈی نه دا بھرپور دی د ستاسو دینه مختلف قسم پراټی جوړول شي مختلف قسم د دینه خوراکونه چیرې نو هغه جوړول شي تاسو دینه حلواګانې په دې کې ډېر مزیدار جوړول شي دغه سره د ستاسو سی جی چی بهترین حلوا چیرې نو هغه به تاسو د دې سره جوړیږي د دې سره سره چې دینو نن مونږ جوړو سن نن مونږ جوړو جی کورما دیګي کورما چیرې نو همیشه لکه تاسو به جوړ کړی تاسو به خوړلی تاسو به دغه نه خوان چیرې نو هغه باغستی خو په دې طریقه چې په کومه سیمپل په اسانه طریقه زه تاسو ته جوړول خایم زما په خیال کې تر اوسه پورې بدا تاسو چرته داسې نه جوړ کړی زه ور سره ور سره کار هم کوم زه دا ویم چې دا خم دا او کورما دومره په اسانه جوړېدل شي دا به تاسو تر اوسه پورې داسې سوچ هم نه کړې حال ټول نمک کې خبر سکو جی چې مونږ به اخلو ډالډا کوکینګ اویل او دې کې به چکن سره سکو جی چې چکن به خو طریقې سره فرای کو ها په دې کې کورما کې سي جی چې چکن همیشا هغه سکیږي جی چې خو اویلی شان دی او خو مزیدار یو دی نه مونږ بیا خوند چینه نو هغه ماخلو صحیح ده جی مونږ سوکو جی چې مونږ په دې کې ما خا په کار ما تسری دی لپاره چکن چینه نو هغه په کار دی او مست او دغه سره سره ما سکړی چې ماستو کې ما پیاز مخ کې براون کو کدی کې دا دوه کلر کې بتاسو ته چینه نو هغه بخکاری او پیاز ما پدې کې براون کړي هغه شامل کو نیم ماستو کې نیم چینه نو دغه سي دي دا به اوس تاسو پوڑان دی بیا زه شامل کوم جی چې دا مونږه چینه نو دا کړي دي لکه ماستو همیشا لکه په کورما کې استعمالي کې به دغه نه علاوه کورما مساله چینه نو هغه دوه چمچ چینه نو هغه مال پکار دي او د دې سره سره تیل چینه نو هغه ګرمېدل شروع شي نو مونږه په پدې کې چکن چینه نو هغه شامل کو او چکن چې کلمنګ په دې کې شامل کو نو دا به لګوندې ټایم چې دینو هغه باخري چې دا پراپر طریقې سره په دې کې خ فرای چې دینو هغه شي ته دې بیسیک طریقہ چې کوم دا یا دا کورمه چې کوم اصل هغه خوان چې دینو هغه غستل کوم غواړو نه دې طریقہ بدایي چې دا به چکن متا سو پراپر طریقې سره په دې کې فرای کوي په تیلو کې او تیل لګ په دې کې زیات چې دینو هغه لګي خدای راشي د دې سره خوان چې دینو هغه لکه ډیر زیات خرازي هغه خلک چې کوم کورمه خو خی کم تیل چې دینو هغه وی جی چې د کریم کله دا فرای کوون بیا د فرایم چې دینو هغه لکه اصل هغه فلیور چې دینو هغه راتل پکار دینو هغه د پاره بیا زوري دا چې تاسو سو کې جی تاسو دا خطری کې سره فرای چې دینو هغه کوي نو لہذا مونږ بس کو جی چې دا به مونږه خطری کې سره دی لاول خو ټایم چې دینو هغه به ورکو بیا د هې نه پس پس کو جی چې دا به مونږه راو باسو او بیا به دینه خوان چې دینو هغه به یقینا چې دینو هغه به خپل خو دغه سره سره د تاسو یو خبره کوم چې یاد ساتي چې کلم لکه مونږه فراینګ کو اسپیشلی که خبره زده د غو کومه د دې کورمې نو چکن کې یو مخصوص قسم سمیل چې دینو هغه راځي چې هغه تر څو پورې پراپر طریقې سره دا فرای شي نه نو هغه سمیل د دینه چې دینو هغه وځي نه او تر څو پورې چې هغه سمیل مونږه د دینه ایستل نه نو بیا چې کله مونږ کینو په ټیبل باندې او مونږ خوراک چې دینو هغه شروع کو هغه سمیل مونږ ته محسوسیږي او هغه سمیل چې دینو هغه بیا ښه چې دینو هغه نه لګي نو هغې دپاره بیا څه ضروري دي هغې دپاره ضروري ده راځي چې تاسو دیتا ښه ټایم چې دینو هغه ورکړئ لکه ښه ټایم مطلب دا چې دا تاسو کله فرای کوي چې دا ښه طریقې سره چې دینو دا فرای شي د دې رنګ چې دینو هغه دې ښه بدل شي او دا هغه ګولډن شان دې کلر چې دینو هغه راشي
هغه نه پستا سو پدې کې به مزید د دې پخلې چرینو هغه کوي لکه ټایم اغواړي ټیک دا ګرمي دا پکچن کې لګو درې دل چرینو هغه مشکل کار چرینو هغه دې هو دغه سره سره کتا سو وګوره نو به چکل تاسو یو کارو کې او هغه صحیح طریقے سره تاسو نه کېړو په ټیبل باندې کلا غرا شینو بیا چې چا د پاره مو جوړ کړی دی هغه موډ جوړ شي خپل هغه خني تاسو هم نظر کوي خپل او نوروم چچا د پاره جوړ شو یا غوی تم فن ورکې نبی بندا وای یار چې د دین خو به تر اومدا و چې نو مو جوړ کړي نو مهنت مو شي سیس چینه نو اغم زای شي او فن چینه نو اغم اغه سینی نو دینا بچکی دل بیا زوري خبره ده چې دینا لوګون بیا مونږه ځان چینه نو اغه بچی دینو اغه کو سکو جی چې دا مونږه خطر طریقے سره پدې کې فرای کو او فرای کول نو پس لکه مت تاسو وې جی چې په دې دوران کې کله دا مونږه اوس پدې سټیج باندې پدې کې د وګې ادرک چې کم پیسټ هغه به زه شامل وم او وجه دا ده چې دا کله مونږه فرای کو نو هغه سره د دې سمیل خو ختم شي د دې سره چکن چینه نو هغه د ستاسو هاف ډن چینه نو هغه شي او د هغې نه پس نو بیا تاسو صرف د دې پخلی ټایم انتظار چینه نو هغه کول وي یا پدې کې ماسته چې کم تاسو شامل کړی د هغې انتظار وي چې هغه صحیح طریقې سره پوخ هم شي او د ماستو چې کوم هغه خوند دی یا د کورمې چې کوم خوند دی هغه تاسو ته چینه نو هغه صحیح طور باندې راتلل چینه نو هغه شروع شي حاجی مونږ به څه کوو چې مونږ به دې ته لږ ټایم چینه نو هغه به ورکو او دا چې دی نو دمه باخلو خو لږ سات کې به مونږ دمه اخلو ځکه چې دا ښه طریقې سره کله فرای شي نه هغې نه پس په دې سټیج باندې زه په دې کې لکه همیشه تاسو ته وایم جی چې ادرک او وږې پیسټ دی نو هغه زه شامل وم او ما په دې کې دا شامل کو جی دوه چمچې صحیح ده جی او دا چې کله خوشبوئی د دې راشي نو هغې نه پس په مونږ پس کوو جی چې زما سره کم دا ماسته او د هغې سره سره چې دی نو ماستو کې ماسه ساچولی دي هغه زه تاسو خایم جی دا وګورئ جی ماسته ما په دې کې واچوو او ماسته چې دی ماسته او د هغې سره سره پیاز براؤن شوي دا د هغې سره سره چې دی نو ما په دې کې قورمه مساله چې دی نو هغه به زه ایډ کوم او بیا د هغې نه پس پس کوم جی چې زه به په دې کې دا نور چې کله پخوالي ته به پوره پراپر ټایم ورکوم چې دا پوخ شي د هغې نه پس پس دا روباسم خو لا فیلحال چې دی نو د دمې ټایم چې دی نو هغه شوی دی دا وګورئ چکن چې دی هغه ښه طریقې سره مونږه په دې کې فرای کو او دې کې د وږې چې کومه خوشبوئی ده هغه راتلل شروع شوه د هغې سره سره چې دی نو د ماستو چې کومه خوشبوئی ده هغه راتلل شروع سوري د ادرک چې کومه خوشبوئی ده هغه راتلل شروع شوه اوس چې دی نو په دې سټیج باندې په دې کې به مونږ څه کوجي چې په دې کې به مونږ شاملوو څه مساله مساله چې دی نو هغه څومره یو چې دی نو هغه دیګي کورمې دپاره دوه چمچ چې دی نو هغه ډیری نو لہٰذا مونږ دوه چمچ دی نو په دې کې مساله چې دی نو هغه شامل کړه او بیا د هغې نه پس څه کوو چې دا ماسته پکې شامل وو بیا به دما چې دی نو مونږ واخلو ها ماسته دي زما سره او د هغې سره سره چې دی نو براؤن پیاز او دا به دې ته پخلی ته بچی دی نو مونږ بیا اوس پراپر ټایم دې ته ورکوو چې دا ښه پوخ شي هغې نه پس چې دی نو بیا به زه تاسو ته دا لکه د بریک نه پس چې تاسو راشي دا به تقریبا ډن چې دی نو هغه به وي لکه پوخ شوه به وي صحیح ده نو دې ته د پوخوالي دپاره صرف ټایم پکار دی پندرہ منٹ مزید چرے نو آگا منگا دیتا ورکو دمیت دوران کے بزر دیتا پندرہ منٹ ورکم اگین پس پس دارا او باسما او بے بس تاسو پاوڑانے چرے نو آگا بس سرف کوما سید جی اخلی اوبر کوٹی شاندے دما دمین پس واپس آزوی چرتا مزے گورے در ڈالڈا دسترخوان یو ځلې بیا خپل ټولو مینه والو ته هر کله پروګرام د ډالډا دسترخوان تاسو ګورئ د ساسو خپل ټي وي چینل خیبر ټي وي باندې او زمونږ د پروګرام مرستیال څوک دی زمونږ پروګرام مرستیال ډالډا کوکینګ آئل اینڈ بنسپتی جوړونکي زمونږ مرستیال دی او د دوی وینا دا راځي چې هم امتا وهان ډالډا او د هغې سره سره رمضان مبارک بچت مبارک د کولیسٹرول نه پاک تیل چې نو هغه دی د هغې سره سره دوی ایکټیو انرجی کې چې نو تاسو ته وچمن اے ڈی این ای درکئ او د هغې سره سره چې دی نو اومیگا 3 & 6 هم په دې کې موجود دي بنسپتی غوړو کې چې دی نو بہترین پراٹھی تاسو جوړولی شئ تاسو هغې کې سموسې فرائی کولی شئ مختلف سیزونه تاسو په هغې کې جوړولی شئ آلیو آئل چې دی نو هغه ډېر زیات ښه چې دی نو هغه دی او په دې کې وایي چې دوی د سپین نه چې کوم هغه خاص آلیو دی هغه راغواړي او هغې نه بیا تیل چې دی نو هغه جوړیږي او هغه ډېر زیات ښه چې دی نو هغه لګي ښه جدا وګوره قورمه چې دی نو هغه چې دی تیارېدل شروع شوه د دې نه چې کوم سایډونو تکله آئل راوتل شروع شي او
تاسو ته داسې محسوسېږي چې تاسو کم په دې کې ماستا چولی د هغې اوبه چې دی نو هغه کمې شولې او په دې کې ټینګوالی چې دی نو هغه راتلل شروع شو د دې مطلب دا دی چې تاسو څه پخوونو په هغې کې پخلی ټایم چې دی نو د دې تقریبا نن بس لږ ډېر هغه دغه ټایم چې دی نو دې له پکاري چې هغه پراپر طریقې سره د دې نه غوړي چې دی نو هغه راووځي او دا چې دی نو دا بیا بالکل تیار چې دی نو هغه دی او دې نه بیا تاسو خوند چې دی نو هغه اخیستلی شي. خاصه همیشه قورمه کې چېرته هم داسې نه ده چې ما قورمه کې شین مرچکۍ اچولی وي یا په قورمه کې زه چې دی نو دغه واچوم دنیا واچوم دا ستاسو خپله خوښه ده چې دا تاسو په دې کې اچوي یا قورمه کې ټماټر چې دی نو هغه واچېدل شي. قورمه کې اصل کې قورمه چونکې هغه ډېر خلک چې کومه هیسټري وایي چې دا انډین کم مغل یا دورو د هغوی به قورمې جوړولې نو دا ماستو کې مختلف قسم هغه نټس یعنی بادام شو کاجو شو او د هغې سره سره خشخاش شو هغوی به په دې کې د دې پیسټ چې دی نو هغه شاملولو او ماستو سره او پیو سره د دې پخلی چې دی نو هغه به کېدلو بیا وخت سره او بیا د دې مصالحو چې کم مقدارو په دې کې مختلف لکه طریقه چې دی نو هغه د دې دادا خو څه خلک ما داسې هم لیدلي چې په قورمه کې هغوی ټماټر وماچوي هغوی په قورمه کې شین مرچکۍ هم واچوي هغوی په باندې د دې ګارنشنګ دپاره څوک کیږي چې دنیا چې دی نو هغه هم پکې شامل کی کم اچھے یو غلط خبره ده. زما په خیال کې قورمه چې دا هغه لګي هم داسې قورمه یم داسې چې هغه د ماستو نه او د پیازو چې کم تاسو سره کوي مخکې او هغه چې دی نو بیا په ماستو کې ښه طریقې سره ګرینډ کوي یا مخکې په هغه وخت کې خو ګرینډ کېدل بنی شو نو هغوی به پراپر طریقې سره ټکول نو ټکېدل د دې بیا چې دی نو هغه ضروري دا مختلف سیزونه دي لکه چې د دې دپاره چې دی نو دا پکاري چې بنده لږ غوندې دې ریسیپیانو ته چې دی نو هغه وګوري چې وګورې چکن چې دی نو هغه تقریبا چې دی نو هغه ډن دی او اوس په دې سټیج باندې زه لږ سات دپاره په دې باندې دا اور ما کم کو هغې سره به دا تیل چې کم دي هغه به نور هم پراپر طریقې سره راوځي نو تیل د دې چې دی نو هغه راووتل او دا به زه بیا یو باول کې چې دی نو هغه به صرف کومه جي او بیا د هغې نه پس زمونږ یو ډېر کشر د جی سجاد ته به وایي چې دوه منټه به صرف انتظار وکړه به هغې نه پس تللی شي مطلب دا صرف دوه منټه مونږ ته پکار دي تیل چې دی نو هغه راووتل د دې سروینګ چې دی نو هغه دی بیا هغې نه پس دا بالکل فائنل دی او د دې سره جی مونږ څه کوو جی چې دا به زه په یو باول کې چې دی نو هغه به راوباسم او د دې سره دا وګورئ تیل د دې بالکل پراپر طریقې سره د دې نه زیاته قورمه چې ټینګواله بیا نه ده پکار لکه که دې نه مونږ دا زیاته چې دی نو هغه ټینګه کړو نو بیا به د قورمې چې هغه کم خوند یا قورمې چې کم هغه شکل دی هغه به بیا داسې نه بیا به بالکل گاڑا پن چې دی نو هغه به پکې راشي او هغه ډېر ټینګواله چې دی نو هغه به راشي نو هغې لپاره بیا ضروري دا راځي چې مونږ دا څه وکړو چې دا دومره زیات چې دی نو په دې کې ټینګواله چې دی نو هغه رانولو نو پراپر طریقې سره د دې تیل چې دی نو هغه راووتل او دا د دې مطلب دا چې دا ډن چې دی نو هغه دا دی یعنې دا پوخ دی صحیح ده جی او دا چې دی نو دا مونږ اوس را ایستلی شو د دې لپاره به زه څه وکړم جی چې چوله ما بنده کړله او په یو وړي کې باول کې څه کېم تاسو چې دی نو هغه تاسو د دې قورمې مختلف پیسونه چې دی نو هغه کیک دی او دا را وباسي او بیا ښه مزیدار د افطارۍ په ټایم کې تاسو د دې نه خوند واخلئ ستاسو په کور کې بل څه داسې دعوت چې دی نو هغه دی په هغې کې هغې نوران کې تاسو دا پوخ کې نو تاسو به یقینا به ښه بوم لګي او د ستاسو چې د چا دپاره جوړوي هغوی به تاسو ته وایي جي چې تاسو څه پخلی دي نو هغه قورمه چې دی نو هغه ریئل والا قورمې چې کوم هغه فلیور دی هغه په دې کې شته. خادې کې د لاچیانو خوند چې دی نو هغه په دې کې دا وګور چونکې شین لاچی ما ته را مخامخ شو نظر کړه تاسو ته زه ویمه په دې کې مختلف قسم دا فلیور چې دی نو هغه راځي او دا چې دی نو هغه ښه لګي دا شو ڈن او کمپلیٹ امید لرم چې منه ریسیپی به تاسو خوښه شي وي او تاسو به څه کوئ چې تاسو په کور کې لازمی چې دی نو قورمه چې دی نو دا ګرم چې دی نو دا به جوړوي او د دې نه خوند چې دی نو هغه به تاسو اخلي او د هغې سره چې نو تاسو به چې دا ډېر زیات ښه لګي ښه دومدار او غوندې د دې انسرشن چې دی نو هغه لګي او دا چې دی نو په دې ټایم کې ښه چې دی نو هغه لګي ان شاء الله که جون وفا کا تاسو سره به بیا ملاقات کیږي پتلو تلو کې تاسو دا وایم جی چې زموږ د پروګرام مرستیال چې دی نو هغه ڈالڈا کوکنګ آئل ان بنسپتی جوړونکي زموږ مرستیال دی او د دوی وینا دانه جہاں ممتا وہاں ڈالڈا او د تیلو بارے کې د دوی خبره ده چې د کولیسټرول نه پاک دي وټامن اے ڈی ان ای په دې کې موجود دی اومیگا 3 ان 6 هم په دې کې موجود دی ان شاء الله کجون وفا او تاسو سره بیا ملاقات کیږي د خوګو ریسیپیانو سره یعنی حلوا به مونږ جوړو حلوا نه به تاسو چې نو بیا سبا ان شاء الله کجون وفا او خوند اخلي خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل نوګانو کې مونږ یاد ساتي په لوی اعلان سپارم پاکستان زندہ باد الله فامن.
you.